السلام علیکم زمارونو داز کور کې ولاړ ما او چونکه دا ټول نه د ټاپ برانه زیدې نو تاسو تبا د خیره دا ټول مرغلا غرونه ښکاری تر د هغه مری پورې نو خیر مخکې خو دومره آبادې نه و ټول دا ځنګل و او اوس چې کوم دی نو ځای په ځای خبره چې انسان زیاتیږي او ځمکه چې کوم ده هغه تنګیږي نو چې شپه شي نو یقین کوئ چې د غره کې هم د پاسه به تاسو ډیر زیات آبادې او لایټونه دا شی به تاسو وګورئ به هر حال دا خو د الله پاک کارونه دي نو دې ځای نه بلکې زما په خیال چې راولیږ پم ښکاره شي د بنی ګالې پورې د عمران خان هغه کور زه کوشش کوم چې رای ولم او هغه د بوټو مینځ کې که تاسو وګورئ نو اوبه دي هغه راولیږ دی او هغه ټاپ غر چې کوم دی د دې خوا هغه د عمران خان کور دی نو هغه بنی ګاله ده زه په بارکو کې یم نو زه تر منځه یم نور دواګانو کې مې یاد ساتئ جزاک الله ډیره مننه السلام علیکم